اسلام علیکم ملګرو. دا د چراټ پروډ باندې یو ډیر تاریخی پول دی او داس تاریخی پول نه نورم مخکشته دی، خو دا موږ تاسو څخه دا دننه ډیر مزیدار جوړ دی، خختو باندې او پکانو باندې او چونکی جوړ دی. نو راځئ چې دننه دا پول وګورو. دا د پاکستان د جوړېدو نه مخکې دا پول پلونه جوړ شوي دي، ځای په ځای دلته ډیر دي، تاسو ته به مونږ خو دا بار غاړه ده او ښه ډیزایندار غاړه جوړه کړې ده وته. دا د باراني اوبو پول دی او دا تاسو وګورئ دا کاڼي نه جوړ دی، دا ټوټل کاڼي سم کړي دي او هغه تراشلي دي اول او بیا د دې نه دا غاړه جوړه شوې ده. یو یو کاڼی پکې جوړ شوی دی ټوټلي، او دا چونه او رزغه سرخاوه چونکې جوړ دی. چونکې پاکستان د جوړېدو نه مخکې داسې پکې د خښتې لګېدلې دي، وړې وړې خښتې دي. دا پاس نه بالکل ګول دی، دا څه پکې نوی دی او څه زوړ دی. دا یو بل تاریخی پل د چراټ روډ باندې زړې زمانې، اوس پته نه لګي چې دا به کم سنی، خو ښایسته ډیزاین چې داسې نن سبا څوک جوړولی نشي. دام کاڼی دی، دام کاڼی دی ټوټلي، او دا پکې خخت هم لګېدلې ده دننه، څنګه چې په هغه مخکې نه بل پل کې وه داسې په دې کې هم دا خخته ده. دا بل سیټ ته دا کاڼی لګېدلی ده ټوټلي. بله خوله هم ګورو، دا بله خوله پاس نه په بوټي راویزان دي. داسې په دې روډ باندې ډېر ګڼ دي، خو بس دومره ویډیو نه شو کولی، ډېر ګڼو پولونو بس دا دوه میره ته راواغشت روتي و چراټ سپری ته چکر ته. پاس پکې خختې او لاندې کاڼې ټوټلي جوړ شوی کاڼی دی لاس. دا کاڼی ټول د لاس جوړ شوی دی. ملګري رانه مخکې لاړو، خو دی شي ماته خوان راکو دی پول نو ما راشه دې ځینم ریکارډینګ والی. ډېر زاړه پولونه دي، هر یو کاڼی ورکې لګېدلی چې کوم دی نو هغه ټوټلي جوړ شوی دی په لاس باندې. اوس دا څومره وخت دی پته نه لګي، او که چاته پته وي نو دا په کمنټس کې ماته راکوي چې آیا موږ ته پته وه دا دومره وخت پول دی. دا پاس سر دی، ورتلی نه شو، ډېر غني دی مخکې. په دې ځای باندې ویډیو ختمه شو. السلام، خدا حافظ. ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ.